سلامونه ملګرو. په فن، په ژوند، په هنر، په ښکلا او د ژوند په ټولو رنګونو مینو پښتنو ته مبارک شه چې د پښتو ژبې فوک سندرغاړې، فوک ګلوکارې میرمن زرڅانګې ته آغا خان ایوارډ د کال 2022 آغا خان ایوارډ میلاو شو. دا د ټولو پښتنو هنرمندانو دپاره نه صرف د فخر خبره ده، بلکې په ژوند مین، په فن مینو پښتنو دپاره د فخر خبره ده. ما دغه پوسټ سهار کړی نو خلکو ورباندې ډېر نیګیټیو کمنټس کړي چې ډمان یې او د ډمانو ملګري یې. نو دغه خلکو ته ودرېدل، دغه منفي فکرونو ته ودرېدل، د خپلو فنکارانو سره، د خپلو هنرمندانو سره ودرېدل چې دینو دا زموږ اخلاقي فریضه ده. خپل هنرمندان له ډاډ ورکول، په داسې موقعو باندې خپل هنرمندان ستایل، د هغوی نازول، دا په بل چا احسان نه دی بلکې په خپل ځان باندې احسان دی، ځکه چې دې خلکو موږ ته ژوند، د ژوند سره مینه، د مینې علامتونه، د مینې سندرې راته ویلي دي او زموږ په ژوند کې ښکلا، رنګیني او چاشني پیدا کړې ده. نو ولې نه چې خپل هنرمندان، خپل فنکاران، خپل سندرغاړي، خپل اداکاران، شاعران، ادیبان، آرټسټان، په ژوند مین خلک، د ژوند خلک، د ژوند د مخکې بوتلو خلک هغه همیشه وستایو. او یو خبره ده چې د ایوارډونو ترڅنګ پکار ده چې زموږ د دغې هنرمندانو بالخصوص د زرڅانګې بیبي مالي ژوند ښه وي. دا په یو صورت ډېر په اسانۍ سره او بغیر د چا د وینا نه، بغیر د چا د احسان نه کیدی شوه چې موږ د هغې سندرې، څومره چې د هغې سندرې دا وخت په ډیجیټل دنیا کې د کاپي رایټ د حقونو خیال نه ساتلی کېږي او خپریږي. کاش چې د دې ریوینیو دغه یوټیوبرانو، دغه کمپنیانو، دغه خلکو، دغه چینل مالکانو دغسې هنرمندانو ته رسولی، که د دغې ریوینیو د دغې آمدن نیمه حصې هم هنرمند ته رسولی، بلکې 50% هم زرڅانګې بیبي ته رسولی، نو زرڅانګه بیبي به نه صرف دا چې خپل ژوند به یې ښه بلکې د بچو ژوند به یې ښه او دغسې به زموږ دغه سرمایه چې کوم ده هغه به د بېوزلۍ، بېکسۍ ژوند به یې نه تېرو او زموږ دپاره به یو ننګ او د پیغور علامت نه و. دا زموږ ډېره زیاته بدقسمتي ده چې داسې خلک نشته چې هغه په معاشره کې په دې حوالې سره کار وکړي چې تاسو د هنرمندانو سندرې ریکارډ کوئ، بیا هغه سندرې په یوټیوب باندې، فیسبوک باندې چلوئ، لوډ کوئ او هغوی باندې په لکونو روپۍ ګټئ. زه د یوټیوب د دنیا نه خبر یم، نو که 1 لک د 15 منټو یو سندره 1 لک کسان وګوري نو دا په زرونو روپۍ، یعنې تقریبا 15,000 روپۍ دغه مجبوره، بېکسه، بېوسه هنرمند ته پیدا کولی شي. او بیا د زرڅانګې بیبي یوه سندره چې ده نو هغه میلیونز کې د هغې ویورشپ دی، ځای په ځای باندې 10-20 ځای هغه لوډ شوي په میوزیک په مختلفو سایټونو باندې، په سټریمینګ سایټونو باندې، د یوټیوب نه علاوه په اډیو سټریمینګ کې موجودي، په اډیو کې په فارمز کې موجودي، په ویب سایټس باندې موجودي او دا د لکونو نه بلکې په کروڑونو تعداد کې خلک ګوري. نو دا دغه خلکو چې څوک دا لوډ کوي، کمې کمپنیز دا لوډ کوي یا کم ملګري دا خپلو چینل ته لوډ کوي، نو دا د هغې اخلاقي ذمهواري ده چې د دغه لکونو روپو نه زرڅانګې بیبي یا د دغې زرڅانګې په شانې نورو هنرمندانو ته کم از کم یو بنیادي، یو داسې پرسنټیج چې د هغې ژوند پې تېرېږي پکار ده چې هغه ورسوي. یو ځل بیا ټول پښتون او په ژوند مین ولس ته د زرڅانګې بیبي دغه کامیابي ډېره مبارک شه. خدای دې وکړي چې په راتلونکي کې نورې دغسې موقع، نور دغسې هنرمندان ولرو چې هغه په ژوند مین وي او موږ ته هم ژوند راښیي. کورم ودان.